الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د څېړنې د میتودالوژي په 10م څپرکي کې په 3مه برخه کې موږ او تاسې به دا ځل د کیفي څېړنو په برخه کې والډیټي او ریلایبلیټي د ډاټا څرنګه غواړو معلوم کړو او څرنګه څه ته وایي. د هغه تیر درسونو په دوام باندې چې موږ او تاسې په کمي ډاټا کې والډیټي او ریلایبلیټي وکتل، دا ځل به په کیفي ډاټا کې څه ناڅه خبرې ورباندې وکړو تر څو د موضوع سره اشنا شو. په اډوانسډ ریسرچ میتود کې چې هغه به تاسو ته په ماستر او ډاکټرا کې به راځي، په هغوی کې به تاسو هم پر دې برخه باندې نور هم په واضح توګه وژغېږئ چې ځینې مختلف استراتیژیانې شته د دې لپاره چې په کیفي څېړنو کې موږ او تاسو والډیټي او ریلایبلیټي معلومه کړو. مګر معلومداره خبر ده چې دلته به موږ او تاسو یو ځل پر بعضو عنوانونو باندې وژغېږو چې ورسره اشنا شو. ریلایبلیټي که چیرې موږ او تاسو راولاړېږو په کوالټیټیو ریسرچ کې غواړو معلوم کو، نو موږ او تاسو به څلورې عمده تګلارې ورته لرو یا څلور عمده تخنیکونه چې د هغه پر پار باندې مخ ته بیایو. یو ته ویل کېږي کریډیبلیټي، دوهم ته ویل کېږي ټرانسفربلیټي چې دا خپل تخنیکي نومونه دي، او دریم ته ویل کېږي ډیپینډیبلیټي. دا هر یو بیا ځان ته خپل استراتیژي او تګلار لري چې د هغه تګلارو په کارولو سره په اډوانس ریسرچ کې تاسو ته ویل کېږي. او څلورم ډول چې دی کمپارمیبلیټي ده، دغه د ریلایبلیټي په پار باندې څلور عمده تخنیکونه دي چې عمومي کاریږي او ورته استعمالیږي. مګر عیني شکل کې د والډیټي لپاره هم راو تاسو کارو چې هغه ټرست ورټینس دی، د ډاټا ده، تیوریټیکل والډیټي ده، او داسې وضع کنسټرکټ والډیټي ده، په ترتیب سره ورته کاریږي. موږ او تاسو که چیرې راسو کریډیبلیټي باندې څه ناڅه لږ وغږېږو چې تر څو د موضوع سره فقط همدومره شو چې اشنا شو. نو موږ او تاسو به د یو موضوع سره مخامخ شو، هغه دا چې کریډیبلیټي معمولا هغه ستا د برخې تفسیر شي چې دا تفسیر باید په داسې شکل سره وسي، یعنې انټرپریټیشن چې تاسو د کوم دغه کوي، د یو انټرپریټیشن د کوم موضوع چې تاسو کوي، تفسیر چې موږ او تاسو ورته وایو، وضاحت چې کله تاسو ورکوي، هغه تفسیر باید څومره صحیح، څومره کریکټ وي او همدارنګه ډیپینډیبل وي، په یو موضوع تړلی واوسي. دا خواص چې پکې پیدا شي موږ وایو چې هغه کې کریډیبلیټي مراعات شوې ده. بل کریډیبلیټي هدف دا ده چې موږ ستاسو لپاره د یو سوال ځواب هم حلوي چې آیا دغه ډاټا پوره ده او که نه ده پوره، ځکه دا د هغه مفکوره ده یا نظر دی چې څېړونکی له ځانه سره لري او په تفصیلي بڼه باندې دا واضح کوي چې آیا زما دغه معلومات صحیح دي، سم دي او قابل دي چې پر یو موضوع باندې تړلي واوسي. معمولا والډیټي د ریلایبلیټي لپاره چې کله کریډیبلیټي کاریږي، یو شی دا دی چې دا زیاتره وایي چې د ریلایبلیټي په خپل شکل کې ریالټي هر شی نه لري، موږ مجبور یې هغه به کریډیبلیټي کوو. د کریډیبلیټي څخه هدف دا دی چې هغه ته تفسیر کوي تر څو هغه صحیح برخې ته ځان ورنږدې کړي. یو اساسي تخنیک چې څېړونکي ورته کاري هغه د ټریانګولیشن تخنیک دی. ټریانګولیشن موږ تاسو په انسټرومنټس کې ولوستله چې مختلفې تګلارې کاروي، یعنی یو انسټرومنټس نه کاریږي، مور دین دوه انسټرومنټس ته اپلای کوي چې تر څو بالاخره تاسو د ډاټا هغه ریالټي او صحیحوالي ښکاره کړي او استعمال شي. لکه بعضې انټر ډیسپلینري تیوریانې چې موږ تاسو ته کوو کاروي. بل علاوه د کرایټیریا د کریډیبلیټي موږ دا هم ویلی شو چې دا یو هولیسټیک شکل، یو جمعي اړخ دی چې په دې ترتیب سره موږ او تاسو راځو دغه موضوع په عموم کې غواړو ورکړو تر څو داسې ډاټا شاوخوا کې ورته پیدا کړو چې هغه زموږ د اساسي موضوع برخه چې تفسیر کېږي هغه ومني. یو تخنیک چې مثلا د کریډیبلیټي لپاره کاریږي بل هغه ریفلکسیویټي ده. ریفلکسیویټي دا هم یو تخنیک دی چې په انتقادي بڼه باندې دغه ریسرچر راولاړېږي از ا هیومن انسټرومنټ. دلته یو اصطلاح ورته کاریږي از ا هیومن انسټرومنټ. په انتقادي بڼه باندې دا پروسه داسې شکل کې سراسر ښکاره کوي چې هغه په خپل ذات کې انعکاس ورکړي د دې موضوع چې دا بالاخره څه ده، صحیح ده. یعنی هولیسټیکلی په جمعي او مجموعي بڼه باندې د مختلفو نورو نظریو په تفسیر باندې هغه څه کوي، یادوي. د دې څخه وروسته دوهم ډول چې موږ او تاسې خبرې ورباندې کوو هغه ټرانسفربلیټي ده. ټرانسفربلیټي سه معمولا
خصوصا و یو خاصی عمده نمونې ته توجه ډیره کیږي تر څو هغه معلوم کړي. دا یو ډیر اساس خبره ده. د مثال په توګه په دې کې څه چم کیږي، څېړونکی راولاړیږي پرپوزبل سامپل پورته کوي، یعنی د دې لپاره چې هغه کومه تیوري دی لري هغه تیوري باندې اتکا یوازې ونه کړي او یو نمونه هم ورسره پورته کړي، نو قصدي ډوله نمونې راپورته کوي چې هغه پرپوزبل دي. څېړونکی خپله په هغه کې داخل دی او بایسنس یا تعصبي اړخ پکښې لري چې د کم نمونه راټوله کړي. د دې لپاره تر څو د تیوري په کې بیا یعنی د تیوري په ډیپت کې دی پوه شي چې آیا هغه تیوري صحیح ده او که نه ده صحیح. نو د یو مخصوص سنګل کیس یا ډېر لږ پرپوزبل نمونه راټولیږي او دا تخنیک ورباندې اپلای کوي تر څو معلوم کړي چې په دې ډاټا کې ریلایبلیټي شامله ده او که نه ده شامله. اوس دریم ډول چې موږ او تاسې خبرې ورباندې کوو هغه ډیپینډیبلیټي ده. ډیپینډیبلیټي معمولا موږ او تاسې یاد کړ چې آیا کوم فایندینګز چې کله دي یا نتیجه ګیري چې کله موږ او تاسې راباسو، آیا دغه نتیجه ګیري د یو او بل ډوپلیکیټ یعنی کاپی ده او که نه ده، ډوپلیکیټ یا ریپیټ تکرار دی او که نه دی. که چیرې تکرار نه وسو نو دغه سیټینګ چې کله پیدا کیږي د تشریح چې کله ورکول کیږي په دې حالت کې دا خپله د ډیپینډیبلیټي څخه هدف. د دې لپاره بیا هم موږ خپلې استراتیجیانې لرو. مثلا د دې میجرمنټ سخت دی معمولا ځکه چې دغه د دې په منځ کې چې کوم شباهت پیدا کیږي دا شباهت خپله په صحیح توګه سره نشي کېدلی چې په صحیح توګه اندازه کړي. ځینې عمده تخنیکونه چې د دې لپاره کاریږي مثلا څېړونکی کاري یو د هغو څخه ټریانګولیشن دی چې مال مختلف انسټرومنټس کاریږي. دوهم د هغه څخه پیر ایگزامینیشن دی چې دا په اډوانس ریسرچونو کې تاسو ته نو دا ټوله تشریح کیږي، تاسو دلته یاداشت فقط د ځان سره نیسئ. د دې څخه وروسته انویسټیګیټرز پوزیشن دی دا دلته راځي او څلورم ډول یې آډیټ ټرایل دی. دا هر یو اوږد او مفصل بحث دی چې په دې کې بیا موږ کار ورباندې کوو. د دې څخه وروسته څلورم ډول چې دی هغه کنفرمابیلیټي ده. کنفرمابیلیټي بیا آیا دغه ریزلټس چې کله ځای پر ځای سوي دي په دې ځای کې دلته که چیرې راسو په دې علامه یاد کړو دغه څلورم ډول چې دی ریزلټس چې کله کېږي آیا دا په ښه توګه سره ویل ریزنډ سوي دي که یا یعنی قابل د قبول دی هغه ریزن چې ورکول سوي دي په هغه ریزن باندې دا منونکی دی او که نه دی. نو دا خپله بیا هم ځان ته مختلف تخنیکونه لري. د هغه تخنیکونو په کتلو سره به دا څه کېږي بالاخره کاریږي. دغه څلور عمده تخنیکونه دي چې موږ او تاسې یې په کوالټیټیو ریسرچ کې ریلایبلیټي په پار باندې وایو. او همدارنګه والیډیټي چې بیا که چیرې تاسې غواړئ معلوم کړئ په کوالټیټیو یعنی کیفي څېړنو کې هغه هم څلور ډوله له ځان لپاره لري چې دغه درې ډوله بیا په دا یوه کې خپله شامل دي. یو هغو ته ویل کېږي ډسکریپټیو والیډیټي ده چې په دومره اندازه تشریح ولري چې تشریح د دې موضوع دا اړخ معلوم کړي چې آیا دا موضوع قابل ده ډاډګیرنې ده او دا دوام کوي او هر ځای کې قابل استعمال ده او اعتبار پرې کېږي، یا هغه څه چې موږ په فکر کې راوړي وي او هغه رقم راسي هغه موږ په والیډیټي په حساب سره دلته یادولی شو. دوهم ډول یې موږ او تاسې انټرپریټیټیو ورته وایي چې تشریحي اړخ دی چې بېرته هغه د ریلایبلیټي اړخ ته ډېر ځي. انټرپریټیټیو والیډیټي ده. او دریم ډول چې دی هغه تیوریکل بیس دی چې په دې ترتیب سره دا ستا موضوع نور هم سپورټ کېږي چې نورې مختلفې تیوریانې ورباندې اضافه او علاوه سي. دا خپلې استراتیجیانې لري په کیفي څېړنو کې چې هغه هم ځای پر ځای کېږي. او بالاخره ټرسټ وردنس دی. ټرسټ وردنس دا درې څلور ډوله دي، یو دوه درې او څلور. دغه درې ډولونه به په دې څلورم کې انکمپس کېږي ځایږي او د دې نومونو د یاداشت سره فقط موږ او تاسې پر دې ځای اکتفا کوو. په ډېر اډوانسډ ریسرچونو کې بیا موږ او تاسې ځو پر دې نور ژور غږېږو چې دا تخنیکونه څه رقم کولی شو موږ او تاسې په کیفي څېړنو کې په عملا توګه سره د مختلفو تګلارو له لارې یا دیمونو له لارې په عمل کې ورسوو.